استصلی مهربانه وکونکو خدای په نامه سلام در نلدونکو تاسو سره شمشات تلویزیون څخه د تودو با سونو پروګرام جوړي د طالب او امریکایي استاد ترمنز نوې پړاو ناز ته خبری په قطر کې پیليږي چې په دغه ناز ته کې په افغان پلاوی حضور لري خو طالبان وایي چې مونږ مذاکرات نه ووت سره کوو بل خو د سولې علي شورا وایي چې دا زمونږ نغوارو چې د ابو ظبي له تجربه سره مخه مقصود که چیرې زمنګځلاوي په دغه ناس تهګډون خې باید یو خوي تذبين موجود وي چې حساب باندې له موږ سره مخامه خبري وکړي کنه 18 نو چې موږ پلاستاد یال فورولیکو بل قاضي سوری د اعلی شورا د دلیل انشاء محمد عمر د غځي پاکستان تزي په پاکستان کې بل د پاکستانی شروا کټرڅنګ له سیاسي او مذهبي مرشانو سره هم بووري ننننای باس مسوره او دی سورې په دغه اړخونو باس کوو په باس کې را سره درې تنقدرمن میلمال دي هاري او سیاسي او نظامی کارپور محمد اکرم بشریار سیډون کې او تاریخ په خغلی عالم تنویر او دی په هنګتون استاد خغلی مشتاق ریم تاسې خغله سمه خیراله اس پروگرام ده بشریار سیب پیله تاسونه کوم تاسو په قطر کې دی طالب او امریکایي استاد دغه نوې پړاو څنګه ارځوي څومره به موږ اصلي مسیر ته وروګرځې جناب الیزا صاحب نو امیدي په پریدو نو حضرت الیزا درته الله نو همدا خبر کړی وې سي نو امیدي غټه بلاده خدا دوار خيزه نستو درخيزه او پنځه ارخيزه او لس ارخيزه دونو غړمنګه د باز خلکو پیسه باندې او ګب شپ صبر به دې دې مافي چې چوکاتی صنعت نو نووزو په افغانستان کې په کمال د تاسف څلوي کال مخه کې چې کوم یو منفي تحول افغانستان ته راغی د کمنستانو لګیادت لاندې دا ملت د سپلغه ته و هو تدغنن سره پر هم د کليګي جته نه راغلی امدا رنګه د موږ ټکوونکو راتان چې کوم یو اتلس کله یو اسکار مخه پراس کې کارځي سره راغی دوی هم هغه ملند د افغانستان پخلکومندي و ali څه ساري لا ډوب دي معلومي کینه ایا دې کار نه وکړې د ارزم راشه د اسلام یو رکن دی, دی. چې و امرهم شورى بينهم مشورې بد نه دي مشورې خېری چې ارڅو کې سره کې خصوصا مسلمانانو سره کې مگر دسه مشورې چې په هغه کې لو بنې په هغه کې جوړي پاکستان په کمال د تاسف چې د نننه او یا کار مخکې دې موضوع تر اعظم بشریار صاحب تاسودې سلويکتو کلو موضوع یا د کلچ سلويک کلا کی چې موږ د دغه بدبختی سره مخامخ یو په دغه سلويکتو کلو کې ای تاس په نظر اصلا د دې حادثه نه ده شوي چې باید موږ دغه مشكله حل کو خلوص نیت چې یو چیرته مو یودني نیمه سلکی بودان او پروفیشنل بودان په خوکه چې اصلا تعهد موجود نه ای هغه کار سر نه نسی ارضوک ارسبدسوک په وختو زمان کې کرزي صاحب ډیر لس کال سلطناتو کو یو نفر د ماته محصوله وي دی فیزیک قانون داسې دی چې د دنیا ټول کارونه د امکاناتو په چوکاټ کې کیږي کوم امکانات څنګه او تاسو لاره او کوم یو سره حکومت هم څلاره کوم اقتصادي او تخنیکی او بنیا دي ارغه سویلتون چې موږ و تاسو لرل کارځي څه وکړو راځي دې طرف ته جهانی مفکر چې ما ته نه لښته درویم د دې ذاتو کول نه لاله څه باید څه وايي هغه چې د حکومت له لوري سوي د اقنات نه درکوي تاسو ته ارز د حکومت علم نه مشران ناسي حکومت دولت د درې ارکانو نه جوړ دی قوي صلاح اصول مقرره او خزایې پرده د خو د حقوقي اساسي خبره ده زبرد جغرافیه دی علم یو خبر درته وکم نفوسه مخانه ورم ساده ای صاحب سربانه نفوسوسیږي او دی نفوس په سربانه حاکمیت موجود به دوسي تاسر ازیتی د انصافانه قزا وکو په ټول دغه تاریخ کې کوم ساحه د منغه د قیمومیت لاندې ده کوم نفوس د منغه تابعیت مانی او څومره حکمت منگلرو د دولت او ځشه بشريال سهوب صبره ده چې حکومت د سولې په برخه کې کار نه سو... دی کړی نشکوي لکه وی غواړي چې اقداماتي حکومت کې دانو د چش په خاطر ده دوا کار وکي يا باندې زاند لپاره جهان کې کار کوي يا باندې خپل قوم لپاره کې يا باندې جهان لپاره او سمشر خو په وار وردا خبره کړي چې زان قربانومره دغه موضوع نه <laughs> وازای دې سبوعويي دغه ځان غولول او د نور غولول زه ډېر زیاته بخښنه غواړم په ډېر پوزش سره زه په وخت رئیس ته تحقیق د جنايي وزارت داخلي او په نامو د ګل محمد اندر کې چای نوم ورېدلې د رئیس عمومي جنايي مرکز د وزارت داخلي دته به مونږ وضر وو مونږه داو کړو رئیس صاحب مونږه داو کړو مونږه داو کړو مونږه داو کړو مونږ دا به ورته حزیان شروع کړو جفن به ورته شروع کړه صفصفه به ورته شروع کړه نغبو ویلې چې محصله دې کاراته وایي چې شي دې کړی دي نتیجې دې شي د غنن سبوی ته تللی او اوس راغلی ما خان د ما دفتر ته تا, تا چې وکړو جناب کرزه بخره وړو جناب ډاکټر صاحب زته ته ډیر احترام لرم ګوستاخ نه يم بیادب نه يم خپل پزیشان په زنم له طرفه مقابله په زرم بعضو نه دي چې خلاصې کې ب میزونه کې اوس ترګه پټی کې راسه کوسي ګورم یا بل حساب باندې وایي چې راسه کتو دی کی کی را را حال دا چې د حقوقو په بنیاټ باندې انسان توهین د ان انسان توبیخ او د انسان تعجیز Oh, د جرمان د جګوارو جرم نتیجه ته کاراسو د حکومت لادرسه چې دوی ځان ته بارات کوي د علماو شورا فتوا چې درې زر علماو فتوا ورکړه د سوری په تړاو د اسلامي نړي عام غګي کيدا یواز د پاکستان پرته نور د نړي اسلامي وادونو ټول وایي چې د تل تاجګړه نارواده نور طالبانو ته تا وړاندې شې د کابل په پروسه کې وړان دی سو اوربان موضوع چې درې ورځې اوربان سو چې طالبانو بل لا نه درلوده مجبور سو چې ویمني په دوهم ځله درې میاشتې چې طالبانو و نه منله دغه نتائج نه دي چې ترلاسه کړي چې زاد طالبانو نتاق هم نه ایم نه نه درته حاصل تاسو په کارو د ایديولوژي د نقطه نظر نه هم زیات دلچسپي ورسره نلر مونته دسب ووي چې نو نو سپارتهس دوران دے جناب علیزه صاحب رلمی غیم خو یو خدای لري خوځو دوم را وایلی سم ته تا په جيب کې څورو پی دی یا بل نصر په شل رپیزتی وایم یا بل کم وایم اې تا دې هغه سایکالوجیک وضعیت نه زپيږم اې تا دې رواني حالت نه زپيږم شهتنن مفلسي او کو پیسه داري تنن مریض او کو ته جوړي ته خوشحال عرض مداشه ارزنه ده شته چې د کوم کارونه چې کیږي د دې شاته با얏 خلوص نیت موجود وي بعض خلک وي بعض خلک دسووي پلانکه همسره کیده همسره کید نه تور دی سپیری خلوص نیت وجود نه لري خلوص, خلوص نیت بالکل نه سره بالکل دغه ناس چې کیږي په دې باور نه لري تاسو زه دا درته وایم چې چې کسب علم کړی در کوش. علم عمل کوشش کې علمي به عملني شيست بنوش لاسواره دوی سره کی ماته د محاصره وکړي ډېر مننه کوم بشریار صاحب تاسونا تنویر صاحب اته سه په نظر د غراتلون کې غونډه چې افغان پلاوی به همو زور پکې ولري څومره کولې سیمنګ اصلي مسیر سره مخامخ کیه مونږ اصلي مسیر ته وروګرځې د سولې په تړاو بار سلام به شما او بیندا عزیز میمنان عزیز خدمتونه ارسته کوم که پروسه سولها آغاز شوه همې کې ونه حاضر هستم که مستقیم غیر مستقیم در مورد صلح صحبت کنن ما در دیپلماسی میگیم که یک رای حل یا رای باز است که میتونیم ما یک از اون طریق یک رای حل را پیدا کنیم به ای باید ناامید نشیم دومی که اونا هم از جنگ خسته شدن اونا هم مجبور هستن که خواسته های خود تحمیل کنن بالاخره چانه بزنن و در این پروسه شامل شون ما قبلا هم در نشست قبلی به شما گفتم که در نشست ابوظبی طالبا بخش های مهم را در پس پرده با ها حل کردن چرا با ها صحبت میکنه میدانه که تصمیم ها, ها میگیرن و دولت کابل میتونه بجای جای از که خودش در دیپلماسی بسیار ضعیف عمل میکنه با ها به تفاهم برسه و امریکایا ضرور نیست که بر از اونا بگه که شما حتما دولت افغانستان قبول کنین که در این میز مذاکره باشه یک بازی مضحک است که شخصیت سیاسی شخصیت های سیاسی افغانستان و پروسه صلح را به بازی می گیرن ببینین؟ اول گفتن که نخواستن با اونا صحبت کنن در ابوظبی باز گفتن در جده صحبت میکنیم امروز اجندا تغییر دادن امریکا سر نهاد درست است در قطر صحبت میکنیم گفت که نماینده افغانستان که آمد من حیث ناظر بیشین حق سوال و مناقشه نداره من امروز شما صحبت میکنم اگر ما درو مناسب قدرت میبودیم ضرور نه بود که hayat روان کړیم و یا آقای دوزه بیره به پاکستان با علما و با افراد ببینه یعنی مناسبه از نظر شما که عیت افغانستان فقط به عنوان یک ناظر بشینه نه خیر اصلا یک کار یک توهین است به شخصیت سیاسی افغانستان دولت افغانستان پس شرطی که از طرف شوره علی سال به وجود اومده که تا که تضمین وجود نداشته باشه ما آیت خود روان نمی چرا رو باست... پاکستان روان کردن؟ ببینین اینا در گفتار خود با عمل بسیار تفاوت دارن او, او چی را که میگن عمل نمیکنن ولی پاکستان به خاطر از میره که طالبا را وادار بسازه که بیای با ما بشینه اصلا پاکستان اصلا این قدرت که طالبا را وادار به بسازه پاکستان خودش کوشش میکنه از طریق طالبا بر خود یک شخصیت سیاسی پیدا کنه تا امریکا رو دوباره اعتبارش کسب کنه پس چرا پاکستان تعهد کرد در مورد که خود وزیر خارجه شما داد که ما طالبا را به میز مذاکره مزا... می من هم بر شما این تعهد می که من این کار کردم میتونم و شما به با ما باور می مثل چندین بار به نام رهبرای طالبان جا آمدن پولا را گرفتن پس رفتن تجربه نشان داده که پاکستان همیشه نقش مهم داشته در یرسا میدانم که نقش مهم داشته ولی ما بین موازنه قدرت با امریکا بسنجیم دولت افغانستان با امریکا بسنجیم آیا سیاستش با پاکستان صادقانه است یا غیر صادقانه آیا با ما صادقانه است یا غیر صادقانه آیا چی کارای صورت گرفته وقتی که میگه با بیانات اخیر دونالد ترامپ ما توهین شدیم ما تحقیر شدیم به شخصیت ما به تاریخ ما به فرهنگ ما توهین صورت گرفته نباید به این رقم صحبت کنه آمریکا حق نداره یک دولت به رسمیت شناخته شده در تمام جهان است باید مسئله پاکستان خودش حل کنه اگر در این پروسه میدیت میکنه یا مثلا در بین طالبا و پاکستان که او رو یا وادار میشه یا به از انا میخواه به او شخصیت سیاسی بوده پاکستان مزرد میخواهیم خود صدر پاکستان میه که افغانستان تای جنگ های چل سال بسیار زجر دیده ما میخواهیم از این جنگ یک کاری کنیم که سال در افغانستان ما ما دلسوزی کار نداریم این دلسوزی های مثل عشق تمساست که بر ما میرزد در حقیقت اونها ما رو میبله ببینین در شرایط که چند چند قبل شرایط خود وضع کرد گفت که خط تعمیلی دیورند ما دیوار آباد میکنم باید رای ترانزیتی بر ما به آسیای میانه باز شوه افغانستان باید تحت اثر اقتصاد و سیاست ما باشه همیشه هر مال تجارتی باید از طریق پاکستان ببره و نو شرایط گذاشت ما کالونی نیستیم ما مستعمره نیستیم این حرف باید دولت افغانستان به سراحت بزنه چرا گنگ صحبت میکنه چرا دوگونه صحبت میکنه یعنی از پاکستان چی من میدانم که با پاکستان ما جدا ناپذیر هستیم ولی ما باید در دیپلماسی خود حقوق خودش بشناسیم فکر نمی‌کنید که یک چانس برای پاکستان داده شده باشه که اگر بتونه پاکستان واقعا تغییر کرده باشه پاکستان خودش برای خود چانس داد تا بتونه دوباره در پروسه شامل شود در غیر از اون قرار داشت آمریکا علیش بود در خط لیست گرفته بود ببینید با چه قسم دیپلماسی دوباره داخل مذاکره میشه و ما به خبر هستیم ما اصلا در بین خود هستیم ما اختلافات درونی داریم به نظر شما وقتی که تاثیر پاکستان بالای طالبان است چطور از قطر نمایید دای طالبا میرن به اونجا مشوره میکنن با کلانهای خود دوباره برمیگردیم طالبا در کویتا در پشاور وجود دارن و اون این زمینه رو مساعد میسازه تا از این زمینه مثل که از مجاهدین استفاده کردن از طالبان استفاده کنند هم رو مطالعه میکنن هم سر از کار میکنه هم در آینده از اینا استفاده میکنه روابط خاص استخباراتی هم وجود داره پاکستان یعنی منافع خود من نظر میگیره نه از طالبه و طالبان در این مقطع مثل که مجاهدین وسیله قرار گرفت شما دیدن که وقت دکتر نجیب الله سقوط کرد مجاهدین ما اصلا درایت اداره دولت افغانستان نداشت و آمدن جنگ های داخلی شروع شد طالبا ناگاهانه به موت یک موضوع برخوردن یا می که وسیله است. طالبا درک کردن با تجربه که از مجاهدین داشتن امروز نمی این کنند و می خاطر حتی اجنده خود امریکا را از جده تغییر میتن و قطر علت شیست که می که با اونا بازی سیاسی کنند یعنی خوشبین هستین با این گفتگویی که صورت میگیره در قطر در ما طرفدار باشیم باید مذاکره آغاز شود طرفدار از این باشیم که طالب هر چی که هست بلاخره بالاخره جز از این مجموعه هستک باید داخل پروسه سالش شود و ما باید بر صلح کار کنیم دولت افغانستان باید یک پالیسی مدون داشته باشه یک چیز میگم علی زای دولت افغانستان پالیسی مدون و تدوین شده نداره برای رای, حل سال. شورای علما اصلا اونا نه حقوق او میفهمیدن نه اونا دیپلماسی میفهمن نه اونا جغرافیای مملکت میفهمن ما این قبول نداره من میگم که باید از طریق دیپلماسی تمام عباد مختلفی از این پروسه سال با بگراندش با باید حل و رئیس جمهور بیاید در برابر ملت مسئله رو تشریف بده در غیر از او تمام مسئولیت از این نابسامانی ها مثل امضای قراردادای سال حک کردن اگر به دیپلماسی علما نمیفهمن طبعا نرفشان قبول میشه توسط همی طالب ها به کی جنگ میکنن؟ در کجا بگفشان کردن؟ شما دیدین شورای علمای ما یک شورای غیر اجرایی است. به این خاطر میگم که یا شورای علما اجرایی باشه حرف آه. عالم باید در روز تطبیق شود حالا میرین امرای عالم پاکستان گپ میزنید عالم پاکستان منافع پاکستان رو من نظر میگیره هیچ وقت به فتوای ایشی من نظر نمیگیره تنویر سیب درانو بیا هم بخیر لاس درن ولونکو ریم صاحب ایتاسو په نظر دلیل څه و چې طالبان دی جدي غونډه ردیو په قطر کې غونډه تر سره کوي بسم الله الرحمن الرحیم سلامون تاسو قدر منو تللونکو توراند کوم زه مې په نظر ډیره uh, یو کمپلیکس یا ډیره پیچلې ډیپلومیسی دا و د افغانستان په څول کې روانه ده هغه پیچلتي په دې کې ده چې Taliban د پاکستان د خاورې نامليات کوي د پاکستان د خاورې کې هغه مرکزی موجودیت ته. بیا پاکستان غوړي د افغانستان په څول کې هغه امتیازګيري او کې چې پوجنیوا کې کړې وو او همداسي بیا د ډاکټر نج... نجيب د حکومت د سقوط نو ورسته او کړه او دا غي نو ورسته همداسي دوام پيدا کوي اینی هلکې دا افغانستان حکومت غوړی چې طالب سره جوړ جاړی و کی بلخو طالب غوړی چې امریکا سره موافقه تورې شي ډېر کمپلیکس او ډېر یو پیچلې او ډېر جوړوږي و کی ټولوبه <تصفح> کې سیاست لو, لو او سیاسي لو بروانا دی او ډیپلومټیکل لو بروانا دی ولې د جدي نه انتقال ک زه ما تحلیل دادم دا چې اساسي دلیل دا و چې جدا او امارات د پاکستان سره ډیر نږدې کې لري خصوصا د غتیرو شپګو مېشتو چې داړي کې خورا اوشته ورسېدي زغه دلیل داو دا چې یمن د پاره یا یمن په مقابل کې د دفاع لپاره پا پاکستان څخه عسكر وغوښتل شي د نوا شریف په وخت کې هغه وخت کې پارلمان د غوښتن رد کړي و لیکن ایسای په خپل سر سره زر نفر عسكر لګیل دي سعوديتا چې په مقابل کې سعودي شپد میلیارډ ډالر دا مرسته چې هغه لمړي سر کې رد شوی و د سعودي لوخانه بیرته منزور کړل دا په دې معنی دی, دی پروند اماراتو ولیعهد شاهزاده محمد بن زید په پېښواله کې او چې کله د نورخان ير بیس پنيخته کې عمران خان د پخپل موټر چلی او د مل مستونته د لیدنی زېته وړي د دوی دو دو داړې کې خوراني زیدی طالبان زما په نظر په دې تکل کې دي چې افغانستان حکومت او د امریکای سره سولې کوي سره لدی چې د پاکستان تر اغیز لاندې دي په 10 لاره چارو فکر کوي چې په خوانی تجربه تکرار نشي تبه خو دو دوی دو پر دې په مخ به بعضی خبري کوي لیکن یوته دغه مانورونه ز دغه تحلیل کوم یعنی داخه کار دچی ځای بدل ک ز فکر کوم دجدین قطر تر یو بریده پوره پدیخه ده چې د پاکستان د اغېسخه لري او جغرافیه ده دویم دا چې قطر د سعودي او د امارات سره جکم ټکر کې خیل ده د هغې لګبل پاکستان سره هم نسديړي کې نه لري په داسې حالت کې د پاکستان د اغېز نه لري مذاکرہ کول فکر کوم د غټور دي په ان حال کې مه روي چې د ایران ته هم د طالبانو اپلای سفر وک بیرته د ناسی نو روسا عراق چی نن ولسمش ا شفرغنیته د ناس ته په اړه باندې معلومات ورکړي تاسو غوړ د ډیپلوماسي پیچلتیا او کمپلیکسټی به ډېره ده په داسې حالت کې ډېر نازک موارد ته پام کولایږي تر برخه کې د افغانستان لوبي دل څنګه تاثر څنګه لوبي کی کامیاب ورک زه فکر کوم د 3 میاشتو کې ډېره خراب لوب شوې او ناکامو د 3 میاشتو نه مخکې یعنی د سپټمبر 2013 نه مخکې یا تر سپټمبر پورې هتا د غلوبا بده نه وروونه ولس مشر اشرف غنی د روسي په صدر کې او په ټاپ باندې قرار درلود مخکخو په طالبانو باندې کافي فشارونه وارید کړي او د کوم اقداماتو کړل کاغذ تاسو د کابل کانفرنس د سولې وړاندیز ته نظر کوي ک اوربن ته نظر کوي ک نور سیمیز ډیپلوماسۍ ته پام کوي د سپتمبر نړیواله د اورو لوبتیر لګګډوړه شوې ده دا غیر عمل دا چې کله زلمه خلیلزاد د لوبترا داخل شو سیاسي بهیر تر داخل شو د لوبي لفظ ډیر کارنکم سیاسي بهیر تر داخل شو په دا مرحله کې زفه کې کوم چې دولس مشور او د خلیلزاد ترمنص یو څه تفاود د نظر شد دا تفاود د نظر څنګه چې پروسه مخته لاړه د دوه درې ناس چې خلیلزاد وکړ ترته ولسمشر سره ناستو کړو به سیمه ته سفر نو کړو هغه درس شې تر منځ واقع شوه هغه غلط پر هغه شوه دلته د لید ډیر غټ توپی لري دل کې زمو په نظر کې دوی تر منځ دغه واقع کې دا ورن سن حکومت یو څه پروسیس څخه د باند نشو او چانس پیدا شو د امریکا په پاکستان حکومت ته چې د خلیل زاد ارګه کومه ملګرتیا چې دا غوته دا ثابته کوي چې موږ درته ملګري ثابتې رې شو په تفاوت د اشرف غنی هغه دلیلدار چې خلیلزاد هم دلته ډېر په عجله کې دی هغه پروژې صلح هم خټوړې لګیاري پروژې صلح د پروسې صلح زیني ولده پروژې ولې بوله د ټایم لاين ټاکلې چې زته فبرری مارچ اپریل پر صلح کوم داخله راولم کړکیش ختموم داسکارو د تو زمينه م سعیدوم دا پروژې بر خور دی دا اجلا کېږي د دې بيان نتیجې ته مونږ خوشبین نهاینو تبن دا ساطع په میز باندې مخکې ما خبره کړې چې سولې دوه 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 دوله یو منفي سولې او یو مثبت سولې منفي سولې هغه تعریف ما مخکې کړل تفصیل تنزم تخنیکی په اساسه مونږ پایا د رسوله کوو هغه باید په ډیره مباحثه باندې راشي ډیر او د پروسه دا خدای دی چې لنډي خوب تجربه خدلې د نور هوادونو کې د نړۍ په کچ باندې کوم مطالعه چې مونږ لرو د حقي پر نه کې د موند ثابت ته چې پروسي د دې لپاره وخت تاکل دنا مناسبه کار دی حتی کیږي ګړندې ډیپلوماتي کیږي د ډیپلوماتي بلابل ډولونه په کارا شول کیږي لکه وخت ورته نه قیر کیږي زتا است مثال ولرشم چې په کولمبیا کې تقریبا 3 کالونه ویل چې د ری جمهور سانتوس او د فارکټرمنس صلح هو شورا بیا هم د موافقه تنور رسیدري په کیوبا کې دوی یو غو مرکز کې چوسدل 100 میاشتې دوام وکړ نو دغه پروژې صلح په کده پروسې صلح زیني سي پایدار صلح ته وقوز ډیره تنه نه لای او ته زمين با خپل کې ک پروژې تزمینو، تزمینو نسا، نسا ا ګورئ تزمین به واخیستل شي لیکن ترکهمه هدف پر موږ جوړجاړي ته رسیدو ترکهمه هدف پر موږ ودمحاله سولې ته رسیدو پړې رسولو کې تزمینونه تزمینونه شوې دي ننړي ارقام خې چې 2999 ته نوییم نه ته 999 کال پورې لس کال کې چې څومره صلح شوې دي دا, دا تحقیقي ارقام در تخم 200 وخسلنه کڅلور سل وخسلنه صلحنامه ناکامې سره مخ شوې د دریو نه تر 50 کالو پوګدو کې هغه ټولنې د صلح نه بیرته جګړه خو ته خوېدلې دي ودغه بده حلات ثابت شویده پلابیریا کې دوه وشوارې صلح شویده په دې دو دوه وشوارو کې تضمینونه موجود وادې هم موجود وي جورج هاړی هم شو ده. لیکن صلح پایداره نه وبته او، چې مخه وته لړل کله چې د جدي غوند د دې موضوع راپورته سره افغان حکومت په چمن تضمین سره تلګدون کوو که تضمین نه نې زو بلخره افغان پلاوی ګډونونه ک د پروسام وزن دی دله یا لغوه سلو چې خپل د صلح شورا وې چې موږ په دلایل پونځ فلو وست دا غونډم تر سره کیږي په قطر کې په قطر کې بیا طالبان وای شي د جګړې د ختمېدو لپاره موږ لامل امریکایي سره خپل اړیکی ساتو خو افغان حکومت به حضور ولري تاسو پریاړت سوال ګورئ زه زه فکر کوم حضور دی ولري Uh, دلتا تاسې دغه دوه سولې او د جګړې سایکالوجیکل uh, ساید یا رواني ساید مطالعه کئ پټول نړی کې ګوريلاوي ساید خونه چوي کم چې د جګړې جګړه په ګوريلي باندې کوي د حکومت څخه د باندې ډلی چوي دوی بلوم تر هغه پورې د سولې د بهیر اعلان نکوي تر هغه پورې چې باورې نشي چې د سولې نتیجه ورګي هغه دلیل دادې چې دوی د دو دو جنگیاله او هغه کم عقیدت عقیدتي وی تڑاو چې هغه باید ضعیف نشي اغوی چې کمه مورال لري چې زه خواس يم سولکه و د جګړې بهیر توندواله رقم کو د د بلدلا څور نکړل شي جنگیالي باید, باید پدی باورې وسیغه چې زه منګ مشان اوس مماغه لرلید پورې تړلې پاتې دي چې جګړه داو حکومت لا سره وړلې دوی نه غواړي چې دغه شېلا څور کې ګوري کله چې منګ موقته ور بندو کو په اړه اختر کې تاسو ولیدل چې د طالبانو لخوا نه کم برخورد د میلیارډ وسره شو سرچپای د میلیارډ دوه د پولیسو لخوا نه طالبانو سره شو دغه د طالبانو لپاره د خطر زنګ چې دوی جنگیالي د ثابت کړ چې من ستړي سولکه د امداد دلیل چې دوئمه اوربنده دوی لاړل نه دوی به تر هغه پورې پدې ټینګار کوي چې موږ حکومت سره خبرې وکو امریکایانو سره خبرې وکو امریکایانو سره یوې اجنډا دا د چې کله وځي تر هغه پورې چې دوی باور نشي چې دغه د سولې بهیر نتیجه ورکي دوی سره دا ویری چې حسنه چې زه دلته د سولې اعلان وکم د جنگیانو مورال میټیډ لاړ شي او بیرته دا پروسه نتیجه ورنکې زه بیا هم یو مثال درته پېښم د دریس تاسو طرفدار یې طالبان نه طرفدار نه يم لیکن بیر د دیم طرفدار نه يم چې دغه دریس مونږ تقبيح کوي یي صرف نظر تینو کو زه تاسو مثال کولمبیا چکله سولې مذاکرات کېدل یو جوړامټ د دوه اړخونو ترمنځ شوه دا مذاکرات ډېر موده پټ پټی شوه نو د کال لپاره موده د پټ روانو فیصله دا داوه چې د جګړې په میدان کې و شدید جګړه کوو پاسې مزان مرګی کوي مېنونم مګ دی جګړه کوي منګیم کو او مذاکرې باندې خو یو شرط داده چې د مذاکرات په میزبه د جګړې د میدان کې سينه کو هغه پرې دي نظاميان او تاسو تا جنگياله زم ما جنگياله خپل کې به جنگي مو تعادل ته خبرې کو همدا دلیل جو دوه کلمه مذاکرې میزباني کې کې نستل شرط دا, دا چې منګ به د جګړې خبره یا د جګړې د میدان کې سينه کو چې د دې په اړه باندې روسه چې کلمه مذاکرات د سیرینه وروتل او رسمي شو مدوات شو دغه وخت کې ډیرو مدوات وغار مغال شروع کوي هغه وژنې کوي تو سر د میز په سر ناسي خو چون د তে موافقدا موجوده ولدا کار ولیدل ت بیازين نظر نه داس دي چوالې افغان حکومت لوي خاصوره کې له بلیقادي مخالفینو پر وړاندې جګړه ګوري ما ما غو مورال خبره ده د دنیا شکه ولې چې دلته خپلغه جغرافيات طالبانو ته وبیلي ځیف ځان ورته ثابت کی هر هر اړه د جګړې کله د مذاکرات ته د دې کوشش کیږي دا ثابت کی چې زړه جګړې په میدان کې پیوړایم ګټه زماده ز پیوړایم لته نه بنان ما تړي امتیاز قائل شه دلته د امتیازاتو لپاره دوه بتهغه پورې چې تر سو پورې سولې بهیر پوخوالي خواته لاړ نشي د جګړې بل لا پشي ګرځي بل فرښ پلان دی زوکه بشريار سياسي خو تاسو د سولې شورا د غدري څومره تاسو قناه وګورئ کې کولی کم درېزي چې مونږ ته ترڅو تاسو مين را نه کړې مونږ ګرو نه کوو نه په یغم زه د سولې د شورا د دا دریس زغ خپل طرفدار یم یعني ډیر بر خلک سره مخامخ نه سو چې بیا والته مونږ ورغلی او دی بیا برته پچاړه دا موافقه موجوده چې دوی د دو دو غونډه یا مجلس صحنې تراشی دا موافقه موجوده وی الته وګوري کله چې د زمنګ کلاوی اماراتو تلاړه بزبېته الته ټینګار د امریکایانو چې مونږ د طالبانو سره خبره کړې د څومره معلومات چې زلرم او مونږ کولای شو چې تاثیرات یې اتمن کینو د افغانستان حکومت اخرې لحظې پر خپل پلان نه لګا خو د امریکا د حکومت له خوانه ټینګار دا و چې پلاوی د رش زنو پیغم دلیل و چې او یا به کم لامل او چې پرسته مرحله کې دغه خبره سرچپښوه لکهن اوس د پرکو دوه د تجربه پر پلی دو سره د زمينه مسايده شې طالب مشانو سره کینی کې د شیکل کله ګوري د سول بیرونو کې ډيري خبرې چې د مېس سرې سړینې شولې د چای په وقفه کې کوي په ډیرو د بوسنیا تجربه کېده کتابونه په دې باندې لیکل شوې دي چې اکثره وخت د ناستي کې غیر رسمي کې د هوټل په لابې کې کافی لږ چا لپاره می ملاقات شي ډېر وخت د کنگل ماته دوم سره سکی رحیم صاحب بشریار صاحب د پاکستان په شمول ایران د سیمې دوري وادونو د افغانستان د سولې په تړاو ژمنه د دې وکړل چې مونږ طالبان دي تازه او د پامدي خاطر ناستي وکړي د طالبانو سره تاسو په نظر څومره دوی په دې بریا لی سیوی چې طالبان دي تقانې کې تر څول <سؤال> افغان حکومت سره مخامه خبری تر سره کوي جناب علي جاسم زو روان انداسه تلقین سوې د رول نشه دې لوټه نظر نشي ازبسه کې داغه خبره چې دروغ موري دي دي زیات موري دي ک پاکستان یو رښتیا خبره کوي هم شخصا ماته خوند راکي ا دې په خاطر سره نن کومې فجایې او کوم بدبختګانې تب افغانستان کې ګوري دا د دوی د فکر شول ده اروض من تاسوکا و چی د پاکستان لپاره اوس مناسبه خبره ده چې دا د لو په پنجاب اندووس دلته د جوړی کار شروع کی او د جوړی په خبر بان خبرو باندې سره خبري وکړي امه دی وایي چې وس جوړه کوم انګاج من یو سولته ما درته مخ کیو لکه عمل خبره وکاو د نظر خبر خلق ستوري کړي دي خلق تباکړي دي خلک ورکوړي دي زه در څه چې وایم جناب علي جان صاحب د ما عمر متجاوز او یا کال <سؤال> نه دي او په دې یا کال کې منفی درې کاران نور په پاکستان کې تیر کړی دي زه دا ده ته وایم چې په دې وطن کې مونږ ډېر ښایسته او ټول وطن له ډېر خو دغه د دیموکراسي چې مونږ لرله ډېر ښایسته وطن مګر بیا غزر خبره په تکرار کوي چې په لغت و زودي ژر و شي بیا خیر په هر صورت و مایزه هر وخت دی وبونه و نیسي به هم تازه دي اوس خبره دا کوله په کار د ا د منګه د زمامداران د پارا سره راځي انتقادونه ډېر زیات وسو او اکثر متاسفانه سبوتاژي او تخريب انتقادونه یو څود اصلاح خبري هم کوو د اصلاح او د هم لارو چې متأسفانه د میزونو کې چې ذکر کوله ګورم دلته یو بل خبره بشریار صاحب د پاکستان لومړی وزیر وای چې مونږ د افغان سولې په څڑاو ژوند یو تر اوسه پوری محات چې کړی دی تر څو په افغانستان کې 16 راسي او سیمي زجمار امنسسی دلته دین پر وړاندې تبلیغات روان دي چې دا د دې ملکی چې مونږ نور لغه خپل صدقات یجمانټيان مخواړو جناب علي زه صاحب عمران خان چې چیږي کومارنی چار وزیر د خبره کړي هر یوی منفی آي اس آي هر یوه چې د اوبای دی دا د آي اس آي نه باندې ځاوه کړي نو دا سازماني ک دا استخباراتي سازمان نو تدې دا ډېر زیات قوی دی نو دا خبره چې وزیر د خارجه کوي یا مثال د خبره صدر اعظم کوي منځته بداو وای چې تپ آزاد شوی توالت شوی په نن 140 راويک څه دا تقریبا 100 وی کارتن جوویږي تاد خپل د تولد د ورځ نترنن تاریخ پوري مختلف رجیونه تیرسم تاد افغانستان سره کوم وخت یو حسن نیت خبر ده کړی دی او سازش خبر ده کړی دی خبره د 4 فریم خدع نای رنگ وو <applause> سویچ موږ د غاتې شروع کړي کچیر ته هندستان په ګټه تبلیغات کیده به موږ خپل مسیر نه اړو چې د افغانستان پر وړاندې موږ تر سره کو هر وطن دې نړي هر مملکت دې نړي سياسي استقلال لري تخريب مګړه تخريب مګړه کی جاره کیو اول خدادا چې د دوه نفر مسلمانانو نه بلکې د انسانانو په منځ کې یو حسن نیت باید موجود وي تاسو بل ذات د سرو عرض تاسو کوم جناب علی زاده ګور انسان په دوه رقمتي په مجموع کې یو فورم درته و یو خوشبین انسان دی یو خوش باور انسان دی دی خوشبین انسان او دی خوش باور انسان مېن سکه فرق څه مونږه ټول خوشبینانی ور او كا کافرته ني ز 50 کرکیږي بشري عليه دول اسلام سن حبيبيه ز دې لپاره دلیل لارم چزو ولی بشري عليه هديکه ټول ګروحات شامل دي نو پدې ته تی باندې ز دادر تو یواچه خوشبيني به هر انسان ته رو ولقت خلقنا بني ادمه دي خدای د ځمکې په سر باندې خليفه او با کرامت یو مخلوق خلق کړي ده هم خوش باور نه کله چې په اساس په نظر لو بل مونږ سره کوي بشريار سي نو بیا مونږ د دوی پر وړاندې کوم ډول دریز ولرو ارزانه چې منګه موضوع لکه طالبان چې وې د منګه موضوع د پاکستان غونډګانو سره مننه کوم بشری ارزبل تاسو نه تنویر سبب د سولې د دارین شاهر عمر داودزې پاکستان ته زیالت به د سیمه د اجماع ول پاکستان څخه غواړي چې طالبان د توادار کې چې د افغان حکومت سره مخه خبروته کینی اول ته به د مشانو سره د سیاسيونو مذهبي مشان سره ګوریدا ګټ کی به یقین کې فایده نداره این یک سفر ناکام است نه تنها ناکام است بلکه بر دیپلماسی افغانستان یک شرم است و من متاثر هستم که رئیس جمهور چرا این تصمیم گرفته تا آقای دوزه به پاکستان روان کنه تا با سران اقوام یا علما و یا سیاسیون پاکستان ببینه اونا یک موقف بسیار و محکم دارن میخوان دوباره خود احیا کنن و با امریکا روابط خود مستحکم بسازن و در خود در برابر افغانستان هیچ تغییر نامده نو خواسته داشتن همه خواسته خود هنوز تکمیل میکنم به شمول خط تحمیلی دیورن که دیواره رابط میکنن ببینین کاری که بسیار مهم است در پروسه صلحه پاکستان طالبان میدانن و دولت افغانستان ها. در اینجا دو کشور مغرز و منفعت طلب در پالیسی افغانستان و در تاریخ افغانستان در این تای چل سال هر دویشان نقش منفی بازی کردن و این دو کشور ایران و پاکستان است آله اینا طالبا را به عنوان وسیله قرار دادن هم ایران میان برشان نشان میده که ما با طالبا هستیم شما برای ما امتیاز بدین و هم پاکستان میان اما همی موضوع را تا ایران رد میکرد میگفتی شاید از اسناد باید پیش بکنین امروز خودش وادار میشه که باید کسی که به دروغ عادت داشته باشه در هر لحظه دروغ میگه دیپلماسی ایران با کلی جهل است دروغ است و چون در آیزولیشن قرار داره میخواد به غیر مستقیم از ملت مظلوم افغانستان غچ بگیره انتقام بگیره و این مسئله را تداوم بباشه که هنوز جنگ در افغانستان باشه چیزی را که میتونه دولت افغانستان در این مسئله بسیار زیاد سریعا بیان کنه از اجندای مذاکرات خود پاکستان و چی رو بکشه ایرانه و به این قسم میتونه با امریکا که سریعا امریکا یعنی یکی از پارتنرهای ماست که در اینجا آمده در کشور ما و ما هر روز در مذاکره با اونا هستیم در داریم ما اونا فعال کار دارن ما از اونا بخوایم که ما با مذاکره میکنیم خودت میانجی باش و تمام خواسته های از اونا را و خواسته های ما را. را حل میکنیم کردیش بر افغانستان ولی میگه امریکا آزاده فقط ما زمینه را مساعد میسازیم تا دوباره. چرا پاکستان شامل ساختن؟ پاکستان اصلا هیچ در اجنده نبود. ببینید و این کار تحملش چرا؟ یعنی تا... پاکستان رول نداره سر داره. خود پاکستان طالبان زیر فشار قرار داده که شما مطرح کنین در غیر از او ما از اجندا پس طالب احتیاجت داره به پاکستان که عزیز خاکش از موجه پرواز میکنه از موجه می میشینه مثل که مجاهدین گفتم بود یعنی در وقت مجاهدین هم متر بود حکومت موقت مجاهدین رو ببینید همش خواستای پاکستان بود موافقت نامه بنا ببینید خواستای پاکستان بود یعنی چیزی را که پاکستان میخواد روی منافع خود یک چیز بسیار زیاد باید دقیق باشیم که بیاین که دو کشور همسایه خود داشته باشیم ولی در حل مسائل داخلی افغانستان نباید به نام موقع داده شود تا اونا تصمیم بگیرن و امریکا این مسئله رو باید درک کنه اگر امتیاز برای پاکستان می و یا از ایران از امبارگو میکشه این کار خودش است ولی در مسئله افغانستان استقلالیت و خودرادیت افغانستان و تصمیم خود مردم افغانستان مهم است مشاور شورای امنیت افغانستان در مورد هندستان از وقت طولانی با ما هم کار خوب بوده همیشه رابط خوب داشت اگر وقتش به صدا هم میکنیم بالای هندستان و در مقابلش وزیر خارجی پاکستان می که تبلیغات برای هندستان می تونم که ما فعلا داریم این صد ما برسان و ما مسیر خود بدل بسازیم اختیار در اول یک چیزی که در, در دیپلماسی افغانستان باید باشه ما با هر کشور روابط مستقل داریم هیچ کسی حق نداره در مسائل داخلی افغانستان روی روابط خود با کشور دومی بر ما تحمیل کنه پاکستان حق نداره مسئله روابط هند بر ما به عنوان یک وسیله قرار بده تا ما از پروسه صلح بمانیم به این خاطر پاکستان حدود خود باید بشناسه در دیپلماسی خود حدود بشناسه هنوز او نشناخته ما شما رو به رسمیت نمیشناسه او فکر میکنه که بیاین ما افغانستان رو تجزیه کنیم ما باید هوشیار باشیم اما که جناب استاد گفتن پاکستان نمیخواد که افغانستان مستقل و حکومت مرکزی به وجود بیه در حقیقت اونا میخوان که یک اختلاف قومی زبانی و حتی جنگ های داخلی را وجود بیارن از این خاطر کوشش شوه که با طالبان به هر نحوی که میشه طالب همه گی مشناس هم ارتباطات تمام حتی عراقی نزیم دولت هم با طالب ها از غیر مستقیم که برای کار میکنن ولی اینا نمیخواین که بگوین ببین امروی از اونا باید گفت زده شده و بگوین ببین ما بر شما کاریابی میکنیم زن اولادتان آرام میباشه اکثر که طالب ها از بیکاری رفتن طالب شدن اتو نبوده که چی بوده بین بیکاری رو ما از میبریم جوابتان با وزیر خارجی پاکستان چی ځوم ما وزیر خوري پاکستان هیڅکې خود بازوم یم حدود ته بشناس و نه باید مسله هند منهایس یک وسیله در دیپلوماسی افغانستان شامل بسازی ما حق دریم با هندستان هم رابطه مستقل داشته باشیم او با پاکستان هم هر کله حدود خود داشته باشو تشکر با. شما راش میکنم ریم را سی برازم یو خوغه بیرونی آباد چیدل تد سیم اجماع ده د نړیوال رول ده بشریار سی مباس پیوکو په داخل کې هم حکومت د سولې د پارا یا ټاکې یا مشورین ټاکې دلته ځینې اختلافات وجود لري هرڅوک وايي چې د سولې د پارا کول سم قوي شخص وسم مقابل لري نه مونی دغه موضوع سمره کول چې په داخل کې د سولې د پارا ساده مورسی زه فکر کوم چې دلته په دوا بوده باندې بحث خبرې کوو یو دا چې د سولې د پاره اجماع بحث ټول افغان او لستیر کلونه کې او خصوصا تیر یو کال کې دا ثابت کړل چې دلته هیڅ څوک د سولې خلاف نه دی په جزئیاتو کې به اختلافي راځو د حياتونو ټاکنته په هغه فکر کوم ډیر تخنیکی بحثونه ډیر تخنیکی مخالفتونه دي یو نیوکه چې په زړه د ادرسونو ډیر وای دغه یو ستونزه چې حکومت ایجاد کړل د جنوا کانفرنس نو ورسته د تیر جنوا کانفرنس چې په هغه کې ولسمشر او نوې د حبلا د کړه <تصحة> د سولې شورا په ځای پاتې ده رول تر اوسه په روښانه نه ده عمر دا وځي ته وظیفه ورکړه له هم په سولې بنې کار کې دا وه مدرسه د امنیت شورا هم چې کله امارات ته تلوي هغه د سولې سولې په پروژ باندې کار کو بیا دلته د درهم مدرسه سلوره مدرسه یو مشورتی بورډ خبره ده چې دا یعنی د ازدياد د ادرسونو یو ستونزې ایجاد کړي د موقابل لور ته څوک چې انتقاد دي کې باید نقش د اول نقش سماوي اغه احزاب دی او سی سندی ګوري دا نقش <applause> خبره چې منکو د ټول خلک من په میز نشو کېنا وس کېنا ولای اساسی کار به د افغانان حکومت لپاره شديدي ټول نظر واخل او د اجماع د نظر پرنا کی او تګلار جوړ کی لکه چې د فبروري د کابل کانفرنس ته <applause> سیادونه کوم چې یو شمیر تقریبا 12 ملي او سیمه یې غونډه وشي په افغانستان په داخل کې د علما غونډه وشي د مدني ټولنو وشي د خو وشي قومي مشران او جهادي مشران د ټولو نظریات راټول شو دغه پرانا کېغه کمه نقشه د لار یا روډ مپ چې ولسمشر په اتیشتم د فبروري اعلان کابل کانفرنس کې ارغه دا غنره نچوړل لنديځي دا ماغو لارخونه ال تنافسه زه فکر کوم د پایداره سول لپاره ضروري ده چې ټوله ډلې ټول اقشار د افغانستان د سول بهري دخيل او شي دا د حالت په دې معنی نه ده چې ټوله په میزباني کوي بعض دلته د محمدي چې د ټولو نظریات د نظریاتو د ټولو لپاره میکانيزم او داغه نظریات په نظر کې نیولو لپاره یقیني کول داغه پروسه چې کول شي د انتقاد له دا انتقاد شخصي غوښتنه ده چې واقعا د سول لپاره کار کوي واکه چ مانی خبر دی یو اغه سیاسی اشخاص چې غواړي چې زل ماتره زل مخکیم زل سول بهیر کې ثابت او د ټولنه مخ کې و سیګم دا ورسته ګمارنه چې ولسمه شروع کړې ثابت شو چې زمنګ سیاسيون اکثره ائیډیولوژیک لري نه لري سیاسي لري نه لري د ټولنه انتقاد او ملګرتیا مبنای موقفته دا ومنته ثابته د پښوانستان کې متاسفه نه منج اجندا بیسټ یا د اجندا پمړباني یا د ایديولوژي پمړباني یا د برنامه پمړباني د لړلیت پمړباني ولارد سیاست په پښوانستان کې نشټ ټول امتیازګيري او ځان غوښتنه ده شې دا متاسفه نه دا ول اسکالو کې دی بيخي اوج پیدا کول غواخم چې تنه سيږي نه دي انتقاداتم بي زايد څوک چې دغه موضوع په نظر انتقادات باید په نظر کې ونی سو په ځایه بي ځای دا تفکیک د ژرونو مالک الله ده زوې مراجع انتقادات واخلي نزار او سره خبري وکي دغه ډایالوګ د پاره دروازه او دريچه خلاصه کوي هر څوک چې نظر لري نظر واخلي وې شار به په نظر کې ونی سي بیا رسولي پروسی ته مخته لاړ شي په موضوع چې مشران جرګه ولي سي جرګه او د امنیت شورا مشاور وایي چې سولې باید د افغانانو په مالکیت تر سره شي د افغانانو لګډون پر تاسو لاله نتيجه نه ورکی تاس موافقه ما محکمې سټیشن پر میز باندې خبره کړې چې د افغانستان د مالکیت ځانت زباصونکو زا کډري اړخې زسوله په افغانستان کې ونشي نتیجه نور کی کډ افغانانو ترمن ځانت همشي بیا هم زی نتیجې ته شکمنم زما وړاندیز ما مخکې هم دلته خبره کړې چې موږ درې اړخیزه سولې ته ضرورت لرو چې یو د میز یو خسرته یوې خوا ته طالبان ناسي بلخو افغانان حکومت ناسي بلخو امریکایان ناسي چې درې وړه اړخه په شریکه او په ګډه موافقه ته ونرسيږي چې یو وړه موجود نه او روسته دلته بیا د جورجارینا تخت کې د پایداره صلح مخنیوي وکي ګوري د دې اسلامي زمثال تاسو ته دی د دې اسلامي په څول کې امداسي او ستونځو چې عمومي اجماع موجوده نه و د مجلس په سره په مسله باندې موافقه کړه ما یو مشر نو ورېدل چې دوه شوارې منګ په میسب سر باندې د صلحنامې په یو موافقه وکړه در باندې چې بووتو یا به حکومت یو مشر او یا به هم د نړیوال ټولنې کمغړی هغه مون سر نه منل سبب بیر تر هغه بیا په ماغه عین ماده چې نه یې کړم با باز هم بشورو چې د دې د د لامل شو چې ممکن یو مرحله کې د اسلامي حزب اسلامي به خل سوله و ته اچتا چې مونږ رښتنه وایي دلته سره موافقه وکړي چې بارای شي به وایي خبره ونشو د سره یو یعنی درې خوایې د درې ونی خوایې نوی دغه حالت سره مخ اخیګو او دا په یاد ولري چې طالبان حزب اسلامي نه دي چې ارته چې موافقه وکړه پاس دی یو بیا بیر ترغلی او یا هم انداش امریکایان یا افغانان حکومت هر اڼخ چې سرغړاونو کې کچیر طالب د امریکا سره جوړه شو د افغانان حکومت سره جوړی راغلی دغه تخوک هر رقم د ضعیف نظام د پیوړه نظام دی باور پېلري نه پېلري یو نظام شته پنځه کسان په شواله لري چې دا در سره ونه مني چا سره سول هکې سبا طالب ژوند چا سره کی انداش چې طالب وو د افغانان حکومت سره موافقه وکړي امریکا دخيل نه وي سبا دغه صلحنامه در سره نه مني بیرته طالبم جگړې ته جي حکومت هم بیرته جگړې ته جي صلح نتیجې نور کی نو ملکیت بحث راوړم په درړي خيزه سورباني دنګار مې دا لري چې د دري وړه مهمه خلونه د مې سر نه اسوي الټنه د جورج اړو کې نتیجه باور کیږي ډېر با. امر نه کوله تاسو نه درنول دن کو تاو ده با سورا فرامديز سر ترسيږي د پلی پمن